دا قائن امدار احمد مجتبہ امام الانبیاء فخری کائنات و موجودات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عاشقان و محبین و امتیانو خداوند کریم دے دا منگ استاسو دا جمواری باعث د خپل رضا لپاره وګرځي امین پیوي علماء بیاناتو که زه هم د حصول ثواب په نیت باندې مختصر خبرې عرض کول غواړم هغه صرف ستاسو د یوې شبهې ازاله کوم چې تاسو کې څه عوام وروڼه زموږ دي او هغوی عقاید په خپله ښکلي دي ښه دي یعنی د امام صاحب مذهبیان دي د اهل سنه والجماعه په مسلک روان دي خو د مشایخ او پیرانو مبارکانو سره او یا د دغه تنظیم د علماو سره زړه کې مینه نه ساتي او د هغې علت زه چې فکر کوم هغه صرف یو شی دی هغه دا چې ځینې زموږ دوستان وروڼه د نن سبا مروجه تبلیغ چې کمیشن روان دی د هغې په محبت کې سرګردان دي او د دې خلکو دا مینه د سړو په ځای باندې د ښځو زړونو ته هم پرېوتې ده لکه چې مولانا صاحب بیان وکړ چې د سړو په ځای اوس د ښځو ګشتونه شروع شو نو د مروجه میشن تبلیغي میشن د محبت ستاسو عوامو زړه دومره نیولی دی او دومره یې ډک کړی دی چې ستاسو د زړه لوښی ټول په ټوله د همدغې میشن د مینې نه ډک شوی نو په دې کې د مشایخو محبت ته ځای ورکول تاسو نه دي پرېښي او د تنظیم د علماو حقانیو چې ستاسو د مسلک خادمان دي د هغې هغه محبت هغه هم ستاسو د سینې نه وتلی او زه په دې وجه باندې وایم چې اوس خو لا ښیي یو څو نفر را پیدا شوي خو چې اول موږ مسجد ته رالو نو په دې اړخ هم زموږ د محلې د بناتي کلي بلکې زموږ د حلقې هغه عاشقان را رسېدلي او په دې اړخ باندې هم زموږ د علاقې د زندۍ او د بعضې نور طالبان ناست او مخامخ راته یو څو ماشومان ناست نو یا خو تاسو د محلې خلکو ته دا موږ مولیان ډېر روزګار ښکارېدو او زموږ بل کار نه و چې موږ خپل ځایونه پرېښودل او ستاسو په جومات کې یو ګیلاس شربت میلاوېده موږ دې پسې بیخي وږي تږي وو بل ځای نه میلاوېده نو ځکه راغلي او که دا فکر ستاسو نه نو بیا به ستاسو ګرمي ډېره کېږي نو په کورونو کې مو ښه هغه ګرمي تېره کړه پکو ته پراته وئ او دې ګرم جومات ته مو موږ پرېښي نو چې ښه ګرمي سړه شوه نو را پیدا شوئ بهرحال چې دا اوس رالی دا هم توره ده دغه راتګ مو خدای خپله درګاه کې قبول و منظور که خفه کېږئ پې ما بعضې خبره سړی د ګیلې نه کوي او ګیله د دوست نه کېږي تاسو موږ ته دوستان ښکارئ خپل ښکارئ نو موږ ستاسو علاقه کې څه کول خو خپله هم مسلکي او مذهبیان راته ښکاره شوئ موږ دلته رالو خو د ځان نه رانغلو ستاسو د امامانو د مشرانو د تنظیم د خلکو په دعوت باندې راغلو نو بیا خو تاسو ته پکار دا و چې زموږ د راتګ نه مخکې تاسو جومات ډک کړی اوس هم چې بهر کم سامعین وروڼه دي هغوی د کوڅو د ګپ نه خیر دی دا یو ګنټه نیمه ځان فارغه کي او را دي شي که د دین غم ورسره نه یا د پښتو په لحاظ د موږ سره کښېني چا کې چې ادنا پښتو هم وي د هغه مېلمانه چې محلې ته راشي نو هغه خپل د دلبرجانې چم ګاونډ پرېږدي لږ مېلمه سه کښېني نو هغوی ته دا وایو که د دیندارۍ غم د سره نه وي لږ د پښتو په بنا جومات ته راشئ ستاسو د اعتراض چې یاره مولانا صاحب تاسو ډېر ښکلی تنظیم روان کړی دی یاره چې دا پیران مبارکان ډېر ښه خلک دي او دا خلکو ته ذکر ښایي او بس د خدای ذکرونه کوي خو تاسو کې غټه غلطي دا ده چې دا تبلیغیانو سوران یئ اخر تبلیغیانو تاسو نه څه خوړلي دي خو خواران خپله ګیس ډبه په اوږه ګرځئ بستره په شا نه ستانه بستره غواړي نه درنه ګیس ډبه غواړي نه درنه روټۍ غواړي او لا الټه زما جومات ته راشي ما ته مونځ هم راښایي نه یې د تنظیم علماو یې پیرانو مبارکانو ډېر ښه خلک یئ هغه حنفیان راته داسې وایي خو دغه یوه غلطي در کې ده چې تاسو د تبلیغیانو سوران یئ
او تاسو کې سامیان دي نه هغې بیا لږ نور هم ورخواږه شي یاره جي تاسو ښه خلک یې خو تاسو تبلیغ نه منئ نو یاد ساتئ زمونږ او زمونږ د مشایخو او د علماو د تنظیم او زمونږ د زاړه مسلک والا ټولو دا فیصله ده چې تبلیغ فرض دی او د فرض منکر کافر دی زمونږ علما او مشایخ دا وایي چې چا د تبلیغ نه انکار وکړ سړی کافر دی ښځه پې طلاقه ده دغه اعتراض مو جب کې واچوئ چې موږ ته دا ګوته نیسئ چې تاسو د تبلیغ منکرین یئ موږ د تبلیغ خلاف نه یو موږ د مشن خلاف یو نو لہذا خپل مقصد ته راځم او ستاسو دغه مختصره شوبه دفع کول غواړم تاسو امیران در پسې شوي دي او هغوی تاسو ته وایي چې تاسو منځ کوئ خو په مانځه کې تاسو ته ارکان او شرایط معلوم نه دي د مانځه فرایض واجبات سنن مستحبات نه پیژنئ نو تاسو ته وایي ستاسو دا مونځ نه دی شوی مونږ سره لاړ شئ چې د مانځه فرض وپیژنئ واجب سنت مستحب وپیژنئ هغې امیر کاکا ته تاسو داسې ووایئ ساده ساده الفاظو کې د نن لږ مناظرین جوړوم چې دې علاقې امیر راځي چې په 2 ټکو کې مې بند کړی ګوره چې بیا هم چېرته ځان څه دوکه نه کړي امیر کاکا ته داسې ووایه وای امیر کاکا راشه زه به اودس کومه مونځ به کومه د اول نه تر اخره درته مونځ تېروم که په دې کې مې د فرض په ځای او مستحب هم پرېښودل نو ما ملامته کړه زما د مولا او د طالب نه زمونږ امیان ښکلی مونځ کوي ولې مولیان او طالبان هغې خو داسې وایي چې دا مستحب دی او مستحب چې ونه کي ګناه نه نو کله کله مستحب ته لته ورکړي لیکن امیان چې دي هغې خو دا فرق نشي کولی هغې وایي ګنې دا مستحب هم پکې فرض وي که دا ونه کړم زه به ګناهګار شم مونځ به مې فاسد شي نو امیان مستحب د فرضو غوندې په کلکه کوي زمونږ د امیانو نه په اودس کې غلطي شته او نه په مونځ کې غلطي شته دی البته لهجه چې ده نو دا خو لا 3 ورځې یادوي یا د دوی هغه د 40 کالو امیر راولئ ما ته یې کښېنوئ دا دې د ملا غوندې هغه مونځ تېر کې نه شي ویل لهجه خو د هغوی هم غلطه ده دا خو عجم دي او د عجم خو لسان عربي نه دی خامخا به په دوی کې څه ناڅه هغه لهجه کې فرق وي چې د قاري په شکل به نه شي ویلی ولې خو چې مونځ کوي د اول نه آخره پورې نه تېنه فرض پاتې کېږي نه تې سنت پاتې کېږي او نه تې مستحب پاتې کېږي خو بیا داسې ورته وایه چې امیر کاکا ما په غاړه کې پړی په دې ګناه چې مونځ فرض دی او تا ته د مانځه شرایط نه دي یاد نو ما سره لاړ شي ورته وایه امیر کاکا زه تا نه تپوس کوم چې تا بستره ګل کړې تبلیغ دپاره ده دا ستا تبلیغ په دین کې څه شی دی روا دی که ناروا که ناروایي په مخه دی ښه مخې ته مه راځه او که روایي نو روا کارونه په دین کې 4 دي فرض دی واجب دی او سنت دی مستحب دی دا تا چې بستره را ګل کړې ده تبلیغ دپاره دا په دین کې څه شی دی نه به تا ته وایي دا فرض دی ته ورته وایه چې امیر کاکا دا فرض 2 قسمه دي یو فرض عین دی یو فرض کفایي دی فرض عین هغه وي چې د محلي یعنی خلکو د رعیت او د عوامو په هر نارینه زنانه باندې فرض وي او که د علاقې ټول خلک هغه فرض وکړي او یوې اونه کړي نو د ده ثمره هغې یو ته نه رسي د یو غاړه بنده ده او د نورو خلاصه ده مثال مونځ دی دا مونځ که تاسو ټول محلواران زنانه مونځ وکئ او یو سړی بېلمازه وي تاسو جواب راکئ ستاسو مونځ هغې بېلمازه ته فایده رسئ یوه خبره ده دنیا کې فایده رسئ خو آخرت کې نه رسئ دنیا کې دا فایده رسئ چې د یو حدیث مبارک کې راځي لولا عباد رکع وصبیان رضع وبهائم الرتع لصب العذاب صبا کچرته بچی تیریدون کې نه وی او څاروي سریدون کې نه وی او انسانان د رکوع والا عابدین نه وی د منځ والا خلق نه وی نو شدید عذاب به پر خلکو راغلی وی دا خلق د عذاب او د دنیا د نسکورېدو قابل دي خو چې دا یې نه نسکورئ نو ماشومانو تی والا ماشوم خو ګناه نه ده کړي څاروو ګناه نه ده کړي او څه د مانځه والا خلق پکې شته او بل حدیث کې تفصیلا راځي
چې کم خلق منځ نه کوي دا هغوی نه چې خدای دا غټ عذاب دفع کوي نو د منځونو والا په خاطر باندې، نو دا دی دنیا کې فایده ده، خو هغه دنیا کې بیا ستا منځ هغې ته فایده نه رسوي. او بل فرض کفایي دی. فرض کفایي هغه چې د علاقې نه یو وکړي د نورو غاړه خلاصېږي، لکه د جنازې منځ. تاسو جواب راکړئ چې تاسو کلي کې مړی وشي، نر او ښځې ټول ورځئ که څه مشران ورځئ؟ هلکه د دې ماسپښین د مونځ غونې یا د مازدیګر غونې ټول ورخوشېږي که څه خلک ورځئ؟ جواب راکړئ که نه. ولې دا جنازه چې کم دی دا فرض عین نه ده، فرض کفایي ده. که د کلي نه څه کسان وکړه د نورو غاړه پې خلاصېږي. امیر کاکا ته وایي چې ته وایي تبلیغ فرض دی، دا فرض عین دی که کفایي دی؟ که یې وی چې دا فرض عین دی نو خطا شه، د قرآن او حدیث خلاف خبرې وکړه. ولې مخکې مولانا صاحب تاسو ته بیان وکړه چې الله وایي ولتکم منکم، باید شي بعضو ستاسې نه چې هغوی امر بالمعروف و نهی المنکر به کوي. او من دې مقام کې تبعیضي دی. او ولې تبعیضي دی چې داخل په جمع باندې دی؟ طالبان پې پوهېږي مینې تبعیضي هغه وي چې داخل په جمع باندې وي، او یا مینې تبعیضي هغه وي چې امر آخر جز د مدخول نه ګرځي. نو دلته دا کوم جمع ده چې من پې باندې داخل شو، نو دا من مینې تبعیضي دی. بعضې ستاسو نه به داسې وي. او بله دا چې الله فرمایي لولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين، ولې پاره لویه ډله کې یو څه کسان وځئ نه چې هغوی تفقه فی الدین حاصله کوي، یعنې ووځئ علم حاصل کوي. د پاره د دې چې واپس راشئ لینذروا قومهم، چې دا کوم علم وکړه چې دا قوم ویری، یعنی قوم ته تبلیغ وکړي. لعلهم ینذرون، کیدای شي قوم د دې انذار قبول کړي او خلک د دې په تبلیغ عمل وکړي. نو پته ولګېده چې دا د څه خلکو کار دی چې هغوی به علم به کوي او د علم د کولو نه وروستو به بیا راځي او قوم به یری او قوم به انذار قبلی. که دا د ټولو خلکو کار وی خو الله داسې څه ویل چې لولا نفر من کل فرقه منهم طائفه، په هره لویه ډله کې څه ډله لاړ شي، داسې به یې نه ویلی. داسې به یې ویلی وی چې هلکه نر او ښځې یو هم پاتې نه شي، ټول وځئ. داسې خو یې نه دي وي. نه دا فرض کفایي دی. دې کې چې کوم لږ په ټکي پوهېږي نو هغه هم په دې پوه دي چې دا فرض کفایي دی. امیر کاکا نه د یو تپوس وکړه چې دا کم شی دی؟ د فرض وایه فرض عین که کفایي؟ نو کوي چې فرض عین خطا، کوي چې فرض کفایي نو صحیح خبره ده. ورته وایه زه په دې ګناهګار یم چې ما ته د منځه شرایط نه دي یاد، ما د ځان سره په میشن کې روانې. وایه دا ته چې کوم تبلیغ کې د دغه تبلیغ چې فرض دی نو د دې فرضو دپاره په دین کې شرایط معلوم وي، ارکان معلوم وي. منځ فرض دی که فرض نه دی؟ جواب راکړئ تاسو. یا خو داسې ده چې سیاره مو زړه کې ده، او یا ګرمۍ خراب کړي یې، او یا مو د چی آواز اورېدلی دی نو هغې ته سوچ وړېږي چې هر څه چل. جواب خو لږ په شریکه راکوئ که نه؟ د جواب کې زما دا مقصد دی چې دا کیسټ ډکېږي. تاسو څومره دا دنیا د ډکه ده، دا جومات بار دننه ډک دی، او موږ به یا ژوندي وي یا مړه. سبا به څوک کیسټ اوري نو وایي به غلام حضرت ملا ته یو درې کسان ناست دي زاړه زاړه، اواز یې نه خېږي. او چې تاسو په شوق جواب راکئ نو چې سبا څوک کیسټ اوري نو هلته به تې تښتي چې هلکه دا خو ډېر مخلوق دی، دا خو یو بیان ته غټ خلک ناست. تاسو نه تپوس کوم مونځ چې فرض دی د مانځه لپاره شرایط شته که نشته؟ ابر کسانو بیا هم جواب رانه کړ. دا محلي دي که نه، ګناهګار نه دي. بیا هم د مانځه لپاره شرایط شته که نشته؟ دی ټول جواب را چې هر کله د مانځه لپاره شرایط شته. ولې مونځ فرض دی که نه؟ شرایط لري. دین خو هر څه په چوکاټ باندې دي. دین کې چې د ځان نه ګوتې ووالي نو بدعتي همتی. بدعتي څه ښکرې نه لري او نه لکۍ لري. بدعتي هغه چاته وایي چې دین کې د ځان نه ګوتې ووالي، همدغه سړی بدعتي. ځان نه دین کې مشروطي کوي او ځان نه پکې چوکاټونه جوړوي. نه، د دین چوکاټ د مخکې نه جوړ دی، موږ به هغه چوکاټ راټینګو. او که نوی چوکاټ او درشلي پکې چا لګولي بس هغه سړي ته به بدعتي وایو، هغه نه به ځان ساتي. حج فرض دی، خو د حج دپاره ارکان دي. احرام به وتړي، عرفات کې به وقوف کې، اخري طواف به کې. او که ته احرام نه یې تړلی او ته خو و طواف یادې که نه، عرفات ته تلل یادې چې یو 15 طواف وکړې نو حج به دې وشي؟ جواب راکړئ.
ولی خدا ورته رکن دی ضروری دی کنه. او روژه فرض ده، خو درې شیونه به ځان ساتي چې خوراک دی، څښاک دی او کوروالی دی. او که تا پکې خوراک هم کو څښاک دې هم کو نو روژه به دې وشي؟ خو د دین شیونه چوکاټ لري. امیر کاکا ته وایه چې زه په دې مجرم یم چې مونځ کومه ښه صحیح، خو صرف د مونځ شرط راته یاد نه دی، یعنې تفصیل. او ته وایې چې ما سره لاړ شه چې دا در وښیم. دا ته چې تبلیغ کې دا فرض کفایي دی، وایه امیر کاکا د دې هغه شرطونه ته راته وښایه اوس. او که تا ته د دې شرطونه نه یاد نو راشه چې اوس ما نه شرطونه یاد کړي که ما د یو فرض په ادا کولو چې ښه صحیح ادا کوم، خو د شرطونو تفصیل یاد نه دی نو ځان سره مې وباسي لندن ته مې بوځي او ته لګیا تبلیغ پسې راوتی او د تبلیغ شرطونه درته یاد نه دي. نو که د تبلیغ شرط درته بیانوي هم خطی دی او که درته نه بیانوي نو هم خطی دی. هلکه په نیمه ګنټه کې خادم سے مبارک مناظرین مې کړه که ویم امیر کاکا نه به تپوس کې چې تبلیغ فرض کفایي دی، شرطونه یې څه دي؟ که درته شرط ښایي هم ګیر دی، که یې درته نه ښایي نو وایه چې ستا خپله شرطونه نه دي یاد، نو ما لا څرنګه مجرم ګڼې چې تا د مانځه شرطونه نه دي یاد کړي. زه خپله د تبلیغ شرط یاد که بیا ما ته راځه. تبلیغ فرض دی او فرض کفایي دی. او یاد ساتئ د تبلیغ دپاره درې شرطونه دي. څو شرطونه دي؟ علمګیري پنځه یاد کړي دي، خو د هغې رجع درې ورته کېږي. اول شرط د تبلیغ دپاره حکمت او موقع شناسی ده، چې مبلغ به ځای پیژني، ټیم به پیژني. د شریعت د چوکاټ نه زیات به تبلیغ نه کوي، حکیم به وي، موقع شناس به وي، چې دوه کسان د دنیا خبرې کوي درمیان کې به د دین خبره نه ورمنډي، هسې نه چې هغه نور څه دین ته ووایي. نو اول شرط د تبلیغ د پاره حکمت دی. چا ویلی چې دا شرط دی؟ قرآن ویلی دی. 14مه سپاره ده، ادعو الى سبیل ربک بالحکمة والموعظة الحسنه. الله وی لارې د رب طرف ته دعوت ورکوي، خو بالحکمت په حکمت ورکوي، والموعظة الحسنه او په ښکلي نصیحت ورکوي. نو اول شرط د تبلیغ د پاره څه شی شو؟ جواب راکوي حکمت. که حکمت نه لرلو دې سړي دپاره به تبلیغ روان وي، ځکه دی د خیر نه شر ډېروي. بیا دی به موقع شناس وي، دی به د تبلیغ چوکاټ پیژني. چوکاټ یې څه دی؟ مشکات اول جل کتاب العلم کې عبدالله ابن عباس صاحب ته څه خلک راغله، ورته وایي چې زه موږ ته لږ تبلیغ کوه په هفته کې. وی صحیح ده، د زیارت په ورځ پنجشنبې په ورځ به درته کوم. وی زموږ شوق ډېر دی، لږ زیات کوه. وی هفته کې به 2 ځل کوم. وی نه شوق مو ډېر زیات دی، لږ زیات کوه. وی زه 3 ځل به کوم درته. وی زموږ ډېر زیات شوق دی، لږ زیات راته کوه. عبدالله ابن عباس صاحب وایي موږ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې نه یې تربیه کړي چې په دین خلک متنفره کړو. عبدالله ابن مسعود صاحب دا د عبدالله ابن مسعود صاحب د 3 کرتو نه چاته زید تبلیغ کول وایي چې بیا خلک متنفره کېږي. نو تاسو نه تپوس کوم مونځ فرض دی که نه؟ د ورځې څو کرتې دی؟ که یو سړی 15 کرتې کوي نو سني دی که بدعتي دی؟ یریږئ مه څه شی دی اوس؟ هلکه د تبلیغ چوکاټ دی که نه؟ عبدالله ابن مسعود صاحب د مشکات په حدیث کې بیان کړ چې 3 کرتې دې نه زیات بیا خلک متنفره کېږي. یو طالب دی، هغه بستره راخستی علم پسې، خو هسې هم راوتی دی پسې. او یو عوام دی چې هغوی دې ته خپل عمرونه ټول نه دي وقف کړي، او هغه ته بیا د هر مانځه پسې کوي. نو 15 کرتې نو په هفته کې څو راله؟ 15 که نه؟ او هغه وایي چې 3 کرتو نه زیات موږ رسول الله مبارک نه یو تربیه کړي. خو د سنتو د چوکاټ خلاف یې وکړه که نه؟ دی حکیم نه دی، دته د تبلیغ هغه انداز معلوم نه دی. دویم شرط د تبلیغ دپاره عمل دی، چې دی به خپل عمل پې کوي. که یې پې عمل نه کولو بیا هم د دپاره تبلیغ جایز نه دی. یعنی کوشش به کوي که یو نیمه جزیه چېرته نه پاتې کېږي، کله لما یقض ما امره، ټول هغه څه چې خدای امر کړی چا ټول په ټوله خو نه دي پوره کړي، هر چا نه څه ناڅه تنقیصات شته. خدای به زیات کوشش د دې کوي چې بل ته څه وایي په هغې عمل وکړي. چا ویلی دی چې دویم شرط ورته عمل؟ قرآن ویلی دی. 28مه سپاره، یا ایها الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
اے ایمان والا ولی بل تا خبرې کوي چې خپل په عمل نه کوي. کبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون. دا خدای په نس د غضب خبره همداره چې بل ته وایي او خپل نه عملي کوي. نو که خپل دې په عمل نو او بل ته لګیاوي نو دا د خدای د غضب سبب ګرځيږي، په دې اجر نه ملایويږي. نو دویم شرط د تبلیغ د پاره عمل، او دریم شرط د تبلیغ د پاره هغه علم دی. دریم شرط څه شی دی؟ چا ویلی دی؟ قرآن ویلی. در لسمه سفاره قل هذه سبیلی ادعو الى الله على بصیرة انا ومن اتبعنی. اوه د الله محبوبه دغه دین لار زما ده، دې طرف ته دعوت ورکوم على بصیرة په علم باندې. بصیرت علم ته انا زبم دعوت ورکوم، ومن اتبعنی رسول الله فرمای زما تابعدار بم دعوت ورکي، خو على بصیرة په علم باندې نه په جهل باندې. دا دعوت به د خدای دین ته په علم ورکه، په جهل به نه ورکه. نو دریم شرط د تبلیغ لپاره علم دی. د دې کلمه په شرح کې محمود لوسی رحمت الله علیه صاحب د تفسیر روح المعانی ذکر کړی دی چې اما الدعاة الى الله تعالی اليوم هم اجهل من الحمار الحکیم توما. هر چې هغه دعوت کوون کې د دې زمانه دی یو صلاتیا کله وړاندې وي، دای په جهل کې د غټ خرنم ډیر زیات دي. وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. او دی ګمان کوي چې موږ ډېر ښه کار کې لګیا یو، موږ خو د جنت ټیکیداران یو، خو خلک تباه شو، خلک راکاږي. محمود لوسی رحمت الله علیه وی علم نشته، دی په جهل کې د خرونو نم ډېر کمقل دی چې علم نشته او د تبلیغ جامه خپله کړي. نو امیر کاکا ته به وایي چې تبلیغ فرض کفایي دی، شرطونه یې څه دي؟ که شرطونه ورته یاد نه وي زه د تبلیغ شرط یاد که بیا ما ته راځه، او که شرطونه یې درته بیانول نو یو شرط د تبلیغ د پاره علم دی. ورته وایي ته مولای دی به وایي نه، وایي زه زرو کېږه بیا زما خوا ته مه راځه، یو ځل علم وکړه نو بیا راشه. نو تاسو لږ ځان پوهوئ په خبره باندې. اوس خپل مقصد ته راځم. د مانځه دپاره شرط اودس دی. که یو سړی دی او امام دی جماعت کې ناست دی، یو مقتدي راغی بهر یې اودس مات که او ملا صاحب ولیده چې اودس یې نشته او په مانځه باندې بېلمازه ودرېده، نو که دی ملا اخون وي که نه، اخون پېژنئ چې سرسیو څرمنو ته پروت وي، دین او مذهب معلوم نه وي. که ملا اخون وي او مقتدي نه ډارېږي نو هغه به دا بې اودسه مونځ نه منې کوي، وي چې خو بس خپل کار دی او زما څه کار دی. اوس که ورته وایم چې مه کوه اودس وکړه بیا به سرسیه نه راکړه. او که ملا کې یو پوټی ایمان هم وي، تاسو ووایئ چې بې اودسه سړی به مونځ ته پرېږدي؟ چې مونځ ته یې پرې نه دي نو د امي وتښتي بار ته لاړ شي. ولې ملا غیرتي دی، جومات نه وشړي، ایمان پکې دی. چې بار وځي نو محله والو کې آواز وکړي دا محلې خلکو دا سره کوم استاد جم ساتلی دی، دا خو خلک د مون نه منې کوي. نو تاسو حق عوام یئ چې ملا پسې بیا کوتک راخستې او ملا وډبوئ د جومات نه یې پسې وشړئ چې هیله بیله ته خلک د مون نه منې کوي. داسې نه کوئ چې راشئ د استاد جي نه تپوس وکئ چې مولانا صاحب دی فلاني وي چې دا استاد جي خلک د مون نه منې کوي، رښتیا داسې ده؟ نو استاد جي به تا پوهېږي چې زه د مون نه څوک نه منې کوم، خو دا هغلته اودس مات کړی بیا اودس دی او د مانځه دپاره اودس شرط دی. ما ورته ویلي چې اودس وکړه نو بیا لګیا دی مونځ کوه، خو تاسو دا فکر نشته دی. بس ملا متصل یا بدناموئ ټاپې پې لګوئ او یا یې پسې د جومات نه م شړئ. همغه مسله ده. لکه چې د مانځه دپاره اودس شرط دی نو د تبلیغ دپاره علم شرط دی. څه شی شرط دی؟ دا میان تبلیغیان زمونږ جومات ته راځي نو زمونږ مولیان دوه قسمه شو. یو مولا ته اخون ویلی شي چې د هغه ایمان او عقیده سرسیو څرمنې وي. اخون دا مولیان تعریف کوي الاخون الذي لا يخرج من المسجد الا بضرب الكوتك واذا خرج فيهرول في السكك ويقول يا ترك يا مورك قد ضربوني بالسكك. بیت سټک دا هغه چې د جومات نه د والو نه بغیر نه وځي، که یا دې پکې مړ که نو بس وتېبېږي نه باسې نه وځي، بس محراب یې قبضه کړي او ملا نه یې سپینه چیرړی سر نه تو کړي د دې په خاطر باندې چې هغه سرسیو څرمنې مقاصد ګرځولي.
نو دا اخون چې کوم دی چې رامیان تبلیغیان ورته راشي نو په ناروا کار کې اخته دي، شرط نه دی کړی که نه، او تبلیغ کوي نو اخون خو ورته ځکه څه نه وایي چې بیا مقتدیان خفه کېږي، سرمنې نه ورکوي، سرسیه نه ورکوي. او چې په چا کې پوټی ایمان وي که نه نو هغه د عامي تبلیغي ته وایي علم لري وي نه وایي زه روکېږه وځه د جومات نه، ورشه علم وکړه بیا تبلیغ کوه. نو تبلیغیان باروز یا آواز وکړي چې دا څنګه ملا مو ساتلی دی تبلیغ نه مني. تاسو هغه عوام یې چې بیا د ملا صاحب نه خو تپوس نه کوئ چې استاد جي رښتیا تبلیغ نه مني، چې ملا صاحب دې په ساده الفاظو پوهېږي چې تبلیغ منمه، زه خپله تبلیغ کوم دا دی اوس لګیا یم، خو زه وایم چې تبلیغ دپاره شرط او داسې علم دی، علم یې نه دی کړی نو بیا دې راځي تبلیغ دې کوي که نه. بهرحال زمونږ والد صاحب یو مثال ورکوي، مانځه ټیم یو د اذان هغه پابندي باندې جمع ده. زمونږ والد صاحب یو مثال ورکوي، مانځه ټیم یو د اذان هغه پابندي باندې جمع ده. نور سپوږمۍ دا ستا رخسار ته نه رسیږي، نور سپوږمۍ دا ستا رخسار ته نه رسیږي، ستا د حسن څو مقدار ته نه رسیږي. بهارونه خزانونه به ډېر راشي، بهارونه خزانونه به ډېر راشي، مدینې دا ستا بهار ته نه رسیږي. دا کیسټ به تاسو ته د کیسه خوانۍ شاته په کباړي بازار کې په اهل سنت والجماعت کیسټ مرکز کې د فیض الله او اسد الله سره هر سات ملاویږي. زمونږ والد صاحب یو مثال ورکوي، دام خور کړی دی، یو مرغۍ نیسي، نو ښکاري چې مرغۍ نیسي نو په دې دام کې به داسې دانه ږدي چې د مرغۍ خوښه یي که ناخوښه یي، نو داسې دانه ورکېږدي چې د مرغۍ خوښه یي. نو چې مرغۍ راشي نو ته ور باندې راشي یا زه ور باندې راشم او دا مرغۍ تې پره کړم، نو موږ ته بیا دوه قسمه خلک غوسه یي. یو راته مرغۍ غوسه ده چې دا خوږه دانه دې رانه خطا کړه، خو کمقله ده که نه پوهېږي نه. او یو ورته څوک غوسه یي، ښکاري غوسه دی چې لکه خو تیاره مرغۍ ښکار شوي و رانه خطا دې کړه، خو هغه ښکاري هوښیار دی، هغه نه ښکار خطا شوی. حقه چل دی، دامونه تاسو امیانو ته خواري دي او تاسو امیان مرغۍ دي، پس خو پوهېږئ نه که. نو تاسو ته دام خور دی او دی مسلمان ته د دین په اعمالو کې د مونږ نه خوږ شی شته دی. نو ښکاري په دام کې هغه دانه ږدي چې د مرغۍ خوښه وي، نو ستا مونږ ډېر خوښ و نو همدا یې درته پکې کېښوده چې جي مونږ درښایم. نو چې ته پرې راغلې نو غلام حضرت مولا د کوم خوا نه چا خبر که هغه در پسې راغی، مرغۍ په پره کړي. چې مرغۍ پره کړي نو مونږ ته هم اوس دوه قسمه خلک غوسه دي. یو راته ښکاري تبلیغي غوسه دی چې غټ ښکار دی خطا کرانه مسیزي خو یې ټول ګډوډ کړه راته، دا دې څه وکړه، نیمه ګنټه بیان و قصه دې ټوله خرابه کړه راته، هغه خو هوښیار دی ښکار ته خطا شي. او یو راته تاسو غوسه یې یاره جي خو یې نو څه کول خو مونځ یې راښوده که نه، خو چې تاسو راته غوسه یې نو سادهګان یې، تاسو د اداب نه څه خبر یې. په ساده الفاظو به مو لږ نور پوهې کوم. تاسو نه یو تپوس کوم چې یو د دین کار وي، تاسو ایمان او ضمیر او عقیده دا برداشت کوي چې تاسو د دین د کار نه خلق منع کوي؟ جواب په شریک راکې برداشت کوي؟ نو موږ مولیانو باندې مو دومره کمزوري عقیده ده چې موږ ته به پته وي چې دا د دین کار دی او موږ به تاسو منع کوو دي نه. که تاسو وایئ چې تاسو استادان موږ د دین د کار نه منع کوئ، ته امي سړی چې د دین نه خبر نه یې، ستا ضمیر او عقیده خو دا نه برداشت کوي چې د دین نه خلق منع کوي، او په ما مولا او پیرانو دومره کمزوري عقیده ساتي چې یاره تاسو موږ د دین نه منې کوئ. نه دین نه کله موږ څوک نه منې کوو، چې ته څوک د دین نه منې کوې نو مولا به یې څنګه منې کړي؟ خو څه چل بدي کې وي که نه په هغې به تاسو نه پوهېږئ، د چا به لاس وي ورسره عقیده به یې خرابوي. تفصیل ډېر دی که په عقایدو کې درنه کېږم، مقصد مې دا دی. امام غزالی رحمت الله علیه په خپل کتاب اول جلد کې په باب الاعتکاف کې ذکر کړي دي چې کله یو مولا په جماعت کې معتکف او یو امی تبلیغی راغی، نو کدی مولا د امی تبلیغی د جماعت نه ونه شړل، د دې مولا په اعتکاف کې پټه ثواب نشته، ځکه د سره په جماعت کې ناروا کار کیږي او د ناروا منع نه کړل، نه د په شیخۍ کې تاثیر نشته. او چې اعتکاف کې هم نه خو د جماعت کې وزګار ناسي
او بیا می تبلیغی ځان سره سات. او تاسو به وایئ چې یاره جی دا میان تبلیغیان چا د جماعت نه شړلي یا مصنف ابن ابي شيبه د حدیثو کتاب دی، هغه دا روایت ذکر کړي په اوم جلد، او علامه قرطبي په تفسیر کې هم ذکر کړی دی. دا کوفی جماعت تا یا به روایتین د دمشق جماعت تا حضرت علی سے مبارک راغې دنه یو سړی امیر تبلیغ کوي، ورته ودرې دا وې دا سړی څوک دی؟ چا ورته وی رجل یذکر الناس، یو سړی دی خلکو ته پند او نصیحت ورکوي. هغه ورته وی دا سړی پند او نصیحت نه ورکوي، بلکې خلکو ته وایي چې فارفونی انا فلان ابن فلان، ما او پیژنې ز فلانه ر فلانی زویمه سي مشروط دی، علی به رای ولی ماتا. د معراب نه یمی تبلیغی را روان کا حضرت علی سے مبارک مخې ته ودرو، ورته وایي هل تعرف الناسخ من المنسوخ، قرآن کې ناسخ منسوخ بیلول شي؟ هغه وایي چې نه جی ناسخ منسوخ نشم بیلول. حضرت علی سے ورته وایي هلکت وهلکت، ځان دې مهلاک کو خلق دې مهلاک کړل، فخرج من مسجدنا ولا تذکر فيه، او زمنګ د جماعت نه روکیږل ته تبلیغ مکوه. دا حضرت علی رضی الله تعالی عنہ امی تبلیغی د جماعت نه شړلې ده، ولی هغه سره تر دین دشمنو نه اته پته وا کامیانو ته د منبر په خوا کې درېدل او آزاد کم نبی ابد ځان نه خبري کوي، لګیا دې داسې خبري چې هغه به د عربی مقولې دی، به خدای قرآن کې داسې وي. ډېر امیان مونږ سره کینی کنه، وی خدای ویلي ته همت کا او زو برکت کوم، الکه خدای کمزې کې ویلي دروغ جنه، په خدای ورته پیته همت کا او زو برکت کوم. دا ټول امیان دا خبري کوي خدای ویلي دي، خدای دا سره نه دی ویلي. نو دا الفاظ په قرآن کې نشته دي. نو داسې په خدای هم بې تپي یو عربی مقوله به چرته هغه د مقولې او د متل مقوله متل ته وایي، عربی کې متلونه دي. د غریب ته څوک متل واوري نو دی ویږي دا د رسول الله یو صحیح حدیث. نو امیان فرقونه نشي کولی، او هغه امیان چې دی کې ګوتې نه وي الله خی او وی خو بس نه پوهېږم که نه مولا به فیصله راکړي. چې درې څلور ورځې لګولي هغه بیا ځان امیم نه ګڼي او مولا هم نه یې پسې پوهېږي نه، حقه مولا دې نه جوړ شي. یو مولا و نو چې هغه به اخونو جمع به یې کو نو یو غټ سپی ګلډانګ به یې ودرو خوا کې نو بیا به یې جمع کول. علما چا خبر کړل چې یو سړی پیدا شوی داسې جمع کوي. وی راځئ چې ورشو تپوس به ترې وکړو، که دلیل ورسره و خو ښه ده، که دلیل نه و نو بیا به یا منع کړو یا به یې ووهو. لس دولس علما ملګري شو راله، ملا صاحب سپی راوسته او محراب سې وتړه. چې مونځ وشي ورته وایي چې استاجي دا سپی ته روزانه راولي دا ولي؟ یو که نه دا حدیث کې راغلي که وی څنګه؟ وی حدیث کې راغلي چې لا صلاة الا بحضور القلب، اخو قلب دی خو وی لا صلاة الا بحضور القلب، قلب سپي ته وایي او قلب زړه ته وایي. حدیث دا دی چې مونږ بغیر د حضور د زړه نه نه کېږي، او د قلب نه قلب جوړ کوي. لا صلاة الا بحضور القلب، مونږ نه کېږي مګر په حاضرېدو د یو سپي باندې کېږي چې سپی به درې. نو ګلډانګ سپی به محراب کې تړلی و، نه دا هغه نیمچه مولیانو نه دا کار. ګوره دا مشرانو چې کوم متلونه ویلي که نه، نو دا د کاڼي کرښی داسې خبرې نه وي. مشران وایي نصف حکمت چې دی دا خطره جان ده، او نصف علم خطره ایمان ده. چې نیم علم دی وکړه بیا دې ګوتې پکې نه والې پروا نه کوي، بل مولا ته دې مولا وې. او چې نیم علم دوه درې ټکي دې یاد کړل او ځان نه دې مولا جوړ کړه او بیان دې شروع نو دقه ځي کې تا نه به ایمان ځي. داسې خبرې به در نه وشي چې ځان به ګمراه کړي. نو چې هر کله حضرت علی رضی الله تعالی عنہ امي تبلیغي وشړه، نبی علیہ السلام فرمایا علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین، پتاسو زما طریقې لازمی دي او زما د خلفاو طریقې لازمی. حضرت علی صاحب په خلفاو کې داخل دی که نه داخل؟ امي تبلیغي د جماعت نه وشړلو کوي نه شړل؟ جواب راکړئ. نو دا سنت د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ دی. که څوک ایماندار وي سنی وي او اهل سنت والجماعه وي نو هغه به د صحابه سنت پوره کوي. ځکه اهل سنت والجماعه هم دې ته وایي چې د رسول الله سنت او د جماعت او د صحابه کرامو هغه خبرې راټینګوي. او په صحابو کې حضرت علی صاحب دی او د هغه سنت په موت لازم دی. هغه مبارک امي تبلیغي د جماعت نه شړلی دی. ایماندار مولیان بامیان تبلیغیان د جماعت نه شړي، دا د هغه مبارک هغه سنت دی. او داسې بیا مه وایي زمونږ استازو
په باجوړ کې مولانا صاحب ته څوک رالل او ورته وی چې یاره جی صحیح ده چې غلط خلک دي خو زمونږ میلمانه دي او د میلمه قدر خو پکار وي کنه اکرم الضیف ولو کان کافرا د میلمه به عزت کې اگر که کافر وي نو زمونږ استاد ورته وی چې دا میلمه ته څه ته وایي وی میلمه هغه چا ته وایم چې د بل کلي نه راشي وی بس دا میلمه دی ویاو وی د ورځې نه خو به د شپې میلمه ډېر قدرمني که نه وي خامخا وی د شپې د بل کلي نه یو سړی راغی او ستا کنډري ووالو څنګه چلې دود پتی ورته پخې که پلو ورته پخې وی نه نه جي زه خو یې دا سر ولم وی ولې خو میلمه دی د بل کلي نه راغلی دی ورته یې سر ولي د دنیا غل دی د دنیا کور ته راغی د هغه خو سر ولي او د دین غل چې د دین کور ته راغلی جومات ته او دین در نغلا کوي دا بیا میلمه دی لږ سوچ وکئ خبرو ته دا میلمانه نه دي دا هغه منافقان دي هغه چاپلوس دي چې په خپلو بېهوده خبرو باندې تاسو دوکه کوي بعضې صاحبان پکې بیا وایي یاره جی وایي دا اخلاق یې ډېر ښکلي دا اخلاق نه دي ښه زمونږ استاد به ویل پسته خوله یا د کوني یا د منافقي خبره لږ یاد ساته اخلاقو د دې فرق وي زما په علاقه کې چې څومره تبلیغیان دي په ما سلام نه اچوي زما د محلي تبلیغیان ما پسې مون نه کوي زه چې په لاره تېرېږم سلام علیک را سره نه کوي دا څنګه اخلاق دي ولې زه کافر یا مشرک یم نه دا ټوله چاپلوسي ده په دغې خاطر باندې چې دی به ما سره لاړ شي دی تا ته خوری خوری کېږي چې کله پوه شي چې دا انسان زما په دام کې نه ګیرېږي سلام هم در باندې بیا نه اچوي او حدیث مبارک کې دا راځي د دجال د ډلې یا رستو خوارجو ډلو نښې دي فرمایي السنتهم احلا من السکر وقلوبهم قلوب الذئاب داسې خلک به راشي چې د هغوی ژبې به د شکرو نه خوږې وي خو د هغوی زړونه به د شرمخانه وي زړه نه یې ته څه خبرې چې څومره کینه لري او بل حدیث مبارک کې راځي کانهم یلبسون جلود الضأن من اللین داسې به پاستۍ ګویا کې د ګډو پوستکي د نرمۍ نه اچولي دي د ګزار سره به شپږ سبحان الله وایي خو لیکن دننه زړه به یې ډېر مردار وي زړه کې به د اهل سنتو علماو سره ډېره کینه لري د علماو صلحاو سره به ډېر بدبین وي نو په دې وجه باندې د دوی په دې اخلاق دا اخلاق نه دي دا لحن القول دی او رب کریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي ولو نشاء لاریناکهم فلعرفتهم بسیماهم که زمونږ خوښه شوې وه موږ به تا ته ښودلې وې پس تا به دې پېژندی په نښو باندې فلتعرفنهم فی لحن القول اوس چې خامخا ته پېژنې نو په هغه لحن د قول کې دې په خبرو تغییر کې پېژنه چې داسې خبرې زخرف القول به درته راوړي چې ظاهرا به د سرو زرو رنګ وي او دننه به پکې ګندګي وي نو دا خلک چې کم دی موږ د تبلیغ خلاف نه یو موږ د دې میشن خلاف یو چې ټول امیان را خوشي شوي دي د ښځو تبلیغونه یې رایج کړل لکه چې مولانا صاحب مخکې پې بیان وکړل او د دین ټول کارونه یې په ځای باندې پرېښي دي او د خپل میشن ته بهتر کار وایي او بیا خلکو ته وایي چې موږ سره په دې لار کې یو من 50 کروڑ باندې دی دا یو محض دروغ دی محض دروغ چې بعض علماو کم قول په دې باندې کړی دی نو هغه د جهاد فی سبیل الله په اول صف کې کړی دی او د هغې نه سوا چې کم دی په یو ځای کې هم چې کم دی دا میلاویږي نه نو په دې وجه باندې موږ سره په حرم شریف کې سکل بیت الله شریف ته مخامخ ناستومه د بالا ماڼۍ یو تبلیغي راغی تبلیغي راغی کېناستو نو یو څو مسایلو تپوس یې وکړه ما نه پېژنده چې دا تبلیغي دی آخر کې ما ته وایي استاد یاسې د حیرت خبره ده ما وی څنګه وی دا د خدای کور دی که نه ما وی یاو وی په دې کې یو من په 1 لاک باندې ما وی یاو او وی د خدای په لاره کې یو من 50 کروڑ قبلېږي څومره رحم په موږ خدای کړی دی که نه پاکستان یقین در رب پزادو کوي سکال حرم شریف کې هم سکال مخامخ کعبې ته ناستو دی بېدینه دا خبره وکړه نو ما ورته چې غټ ګمراه بېدینه دا ریوان او د خپل بیکاره میشن چې مردار عقیده خورې په هغې کې د 49 کروڑ ثواب تا ته میلاویږي پوټی اجر نشته 1 لاک اجر بیت الله شریف کې دی او 50,000 بروایت شاذن او زر په روایت مشهور سره په مدینه منورې کې دی او 1500 په بیت المقدس کې بروایت المشهور او 15,000 په روایت شاذ سره بیت المقدس کې دی د بخاری شریف حدیث دی لا تشد الرحال الا الى 3 مساجد
تاسو بسترې متړئ مگر 3 جمعتونو ته، مسجد الحرام، بیت الله شریف و مسجدی هذا، رسول الله مبارک وی زما دا جمعات، او بل مسجد الاقصی بیت المقدس دی. نبی علیہ السلام دا بخاری صریح حدیث دی چې لا تشد الرحال، بستر متړه مگر 3 جمعتونو ته وتړه. د دې بسترې نه مطلق سفر منع نه دی، ولی سفر خو سړی تجارت پسیم کولی شي، علم پسیم کولی شي. علما لیکي د دې نهي نه، یعنی بستر متړه په نیت د زید ثواب باندې. زید ثواب چې ملاویږي صرف په 3 جمعتونو کې ملاویږي. بیت الله شریف، مسجد نبوي، بیت المقدس، د دې 3 جمعتونو نه اخوا نبی علیہ السلام وي د زید ثواب په نیت باندې یو جمعت ته بستر متړه. دا هم دقه تبلیغیان یادوي دی چې د خپل جمعت نه بل جمعت ته ځي نو زید ثواب په نیت ځي چې دلته 49 کروڑ ماته میلاوي شي. بہرحال دا نور چې د دې کومه مرداري په باطن کې پرته ده، په هغې باندې علما او صوفیه پوهېږي. دا ډېر بېکاره خلک دي. تاسو یقین د رب په ذات وباسئ، وساتئ چې د صحابو نه را دې خوا تر اوسه پورې دومره عظیمه فتنه نه وه پیدا شوې څومره چې دا فتنه مرداره ده. څومره خلک چې دې فتنې ګمراه کړل دومره بل څوک نه دي. د ډاګۍ حمدالله مولوي صاحب د هغه سره داسې نږدې ورځ ناستو په بوډنۍ کې یو پروګرام، چاته تپوسو کړه تبلیغیانو باره کې چې دا څنګه خلک دي. نو هغه ورته وایي وی موږ حدیثو کې لیدلي چې د مشرق د خوانه به یوه فتنه راوځي چې فتنیتون عمیا، ړنده کاڼه به وي، علما او امیان به پکې ړنده کاڼه روان وي. وی تاسو د خدای په ذات یقین وکئ چې هغه ړنده کاڼه فتنه همدغه فتنه ده. دا د ډاګۍ حمدالله مولوي صاحب د خولې خپلې خبرې چې ما ته خپله اورېدل او ما ته یې دومره خوند راکړه چې بیا مې 200 روپۍ تحفه کې مته ورکړې چې لکه ته خو سمې خبرې کوې، خو دا خبرې بیا ښکاره نه کوي. دا خصوصي مجالسو کې، او دا چې ولې نه کوي دا تپوس هغوی نه وکوي، موږ نه ولې کوو. هغوی ته وایي چې څنګه خصوصي مجالسو کې دا وایي او بهر بیا داسې نه وایي. که دې مشایخو خولې چپې نه وی پرېښې او دې مولیانو ښکاره بیان نه کولې نو دا به دومره داګن نه و زیات شوی. اوس دا ټول په دې باندې پوه دي چې یاره دا میشن غلط میشن دی او دا د چا د خوا نه دی، خو لار ترې نه خطا شوې ده، خلک پرې زیات شوي دي. موږ در باندې خپله غاړه خلاصه کړه. دا خوارج دي او په دې کې د خوارجو عظیم آثار راښکاره شوي دي او ځان ترې ساتل پکار دي. د دې په دې پستو خلو باندې مه دوږه کېږي، دا چاپلوسۍ دي، دا اخلاق نه دي. او موږ چې د دې سره مخالفت لرو ډېر شیونه دي ورکې چې د دې عقیده د جبریو ده، د دې د ښځو تبلیغ بالکلیه ناروا دی، د امیانو تبلیغ ناروا دی، 49 کروڑ ثواب دعوی چې لري دا دروغ دي، دا په پیغمبرانو دروغ تپل دي، کتابونو کې نشته دا خبرې. او دا شان د زیاده ثواب په نیت باندې دا بسترې تړل دا منع دي. نور قسمه قسم چې کم دی په دې کې هغه کمزورین دي چې دوی هر جمعات ته لاړ شي نو 3 ورځې بعد چې چا 3 ورځې ولګولي نو هغې سړي نه بیا پنجپیرې او وابي جوړ کړي، نور عقاید ورته خرابول غواړي. دا یو څو خبرې مې ستاسې حضور کې عرض کړې او دا اعتراض او شبه ذهن نه وباسئ چې دا علما د تبلیغ خلاف دي. موږ علما د مروج میشن خلاف یو، د تبلیغ خلاف نه یو. او موږ وایو چې تبلیغ دپاره علم شرط او چې علم نه چا نه وي هغه ته تبلیغ ناروا دی. دلته ستاسو چمګاون کې یو ملاګوټی دی، هغه چاته ویلو چې یاره چې علم خو کلي مشکک دی، په دې علما پوهېږي او بس دا کلي مشکک دی او د دې لپاره چې کوم دی حد معلوم خو نشته دی او تمام عالم په ټولو شیونو خو خدای دی، څوک لږ ملا څوک ډېر او څوک ډېر، څومره علم مراد دی. بس چې هغه سړی تبلیغ کوي هغه یو 2 کیسې یادې کړي دي بس دا ملا شو که نو دا یو څو خبرې به د هغې ملا یا د هغه د شاګردانو دپاره وکړم چې هغه ملا چې په منبر باندې کینی او د ځان صفت خلکو ته کوي نو څه وایي؟ فضل العالم علی العابد کفضلی علی ادناکم. د عالم فضیلت په عابد باندې داسې دی لکه رسول الله وایي زما فضیلت چې په ادنا امتي باندې دی. نو دغې ملا نه تپوس کوم چې دلته عالم راغلی او عالم مشتقي دی او مصدر علم دی او ستا په فتوا علم کلي مشکک دی، څومره علم مراد دی؟ که چېرته د علم نه یو اندازه نه مراد او 2-3 مسلې مراد وي
نو دوه درې مسلې خو ټول امیانو مراد دي. نو اے مولا په منبر ولې د ځان په فضیلت کې دا حدیث پیش کوي چې د علم د پاره اندازه نه معلومه عرفا او شرعا، نو بیا خو ټول امیان مولیان شو. دارنګ هم دا مولیان په منبر وایي چې العلماء ورثه الانبیاء، علما د انبیاء وارثان دي. نو چې علما د انبیاء وارثان دي او علم کلی مشکک دی په دوه مسلو باندې سړی مولا وګرځیدا، نو بیا خو ټول امیان هم د رسول الله وارثان شو. بیا د عالم خصوصیت ورکې څه نه، بلکې د علم د پاره عرفي حد معلوم دی او شرعي حد معلوم. شریعت کی یو حد علم دار چې کتاب العلم نه مشکات راخست چې د انسان د فقاهت د پاره دا خبره کافی ده چې سلويخه حدیث یاد. خو علما شارحین لیکي چې سلويخه حدیث پاره بنا د اسلام کې یاد. دا یو درجه د فقاهت شو. دینه تاسو که سلويخ پرې د پنځم ورته نه دی یاد. دویمه درجه حضرت علی سے بخودله چې ناسخ منسوخ د چا یاد وینو تبلیغ وکای، چې نه کین نو د جماعت، چې ناسخ منسوخ نه یاد نه د جماعت نه وشړ. نو دویمه درجه شرعاً چې د علم د پاره معلومه ده هغه د چې ناسخ منسوخ چې او پیژندل نو تبلیغ روا شو ورته، کدا یې نه پیژندل نو د تبلیغ ناروا ده. او په عرف کې د علم د پاره رتبه او مقام شته کنه. ولی چې وړولې دوره چانی کړي ها ناغه ته بیا خلک څوک وي طالب ورته وي، او چې کله داو کې بیا مولا ورته وي. نو عرفاً هم صحت شته او شرعاً هم صحت شته ده. نو شریعت کې چې سلويخه حدیث بنا د اسلام کې یاد وي یا ناسخ منسوخ بلول شي هغه سړی به تبلیغ کوي. او چې دا نه هر امی سړي لپاره تبلیغ کول چې کم ده هغه بیا ناروا دي. دا زمونږه فتوا ده او تاسو ته زمونږ دا چیلنج او اعلان دی چې څومره امیران او نور دی هغه راټینګ کړئ. وای تاسو چې دا کمیشن روان کړي په باطله باندې یې تاسو ته چې دعوت ورکړئ نو تاسو یې دینه کې لارې تر دعوت کړئ. میدان مستړی کوا هندوستان خدای ناراضه سيزان نه گمراه کړی دی. دا سیو که چې راځه زمونږ مولیانو سره کېنا یا د خپل مولا راول زمونږ د مولا سره کېنا چې مسله واضحه شي. دې خبرې ته خو راکاږئ نو چې نه دې ته کېنولی شئ نو د دې نه اخوا ته موږ در باندې غاړه خلاصه کړه. د دې په خاطر تنظیم علما راغونډېږي، میاشت په میاشت تاسو ته اجتماعات جوړوي. هسې نه چې د قیامت په ورځ باندې تاسو بیا د قیامت په ورځ د اعتراض وکئ چې دې علماو موږ ته حقه لاره نه وښودلې. علماو تاسو ته وښودل چې خپل زوړ مسلک راټینګ کړئ، نوي مشنونه پرېږدئ. دا د انګریزانو جالونه دي په قسمه قسم نومونه راخواره دي. تاسو دوکه کول غواړي دینه تیر شئ او خپل عقیده او مسلک کلک وساتئ، خپل منځ کوئ، خپل اودس او خم پیژنئ او بد هم پیژنئ. همي سړی نن سبا څوک پاتې دی هېڅ ملا ته ضرورت نشته. خم پیژنې بد او بد مه کوه او ښه کوه بس. هغه شیونه ستا شیخۍ ته څه ضرورت دی؟ آسان به درته وښیم که چېرته شیخي نه کې او عامه زندګي تېرې منځونه په جمع باندې کوه د هېچا ورکې اختلاف نشته دی. او خپل روزګار چې کې نو په هغې کې د حرامو نه ځان ساتي. حدیث مبارک کې راځي چې خپلو بچو ته چا حلال رزق وګټه خو په حلاله باندې او بچی په شریعت برابر کړل. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي دا سړی به یوم القیامه د شهیدانو په صف کې ولاړ وي او د شهیدانو مقام به خدای تعالی دغه امي سړي ته ورکوي. خپل روزي ګټه په حلاله باندې، خپل بچی صالحه کا، خپل لونه صالحه کا. دا کوشش وساته. او چې ته بار ته روانې زمونږ په علاقو کې چې څومره خلک بار ته روان دي د هغې بچي په کلو کې همقه بدعمله دي چې د هغې نه د پاسه بدعمله نور نشته. بچي دي خپل بدعمله او لګې تا سره د لاهور غم دی، د پنجاب غم دی، د لندن غم. نو دا ستا لپاره اسانه کار. که وایي نه زه شیخ یم زما دین ته شوق ډېر راغلی ښه ډېره ښه ده. تهجد وکړه. تهجدو کې د چا اختلاف شته دی؟ تهجد نه بعد چې کله اذان وشي سنت وکړه 2 رکعاته او بیا تر فرضو پورې سلويخ یو سلويخ کارتی چې کم دی الحمدلله ووایه سنت ده پابند صاحبان. او جمع راشه په جمع باندې د سهار مونځ ادا کا او د مانځه نه بعد سورت یاسین ولوله سنت دی کنه. او بیا نور خطو پورې په جماعت کې کینا او چې د مانځه نه ته نور خطو پورې په جماعت کې کینا سیدا یو وخت فرضي دی تفکر دی صرف وکړه مراقبه دی پکې وکړه نو دا تا ته د یو نفل حج او عمرې ثواب ملاویږي. دا د نور شیخي چې انور در باندې راوخته صلات اشراق وکړه او د هغې نه بعد خپل روزۍ پسې ووځه حلال رزق بچو ته وګټه. د ماسپښین مونځ په جمع باندې وکړه. د هغې نه بعد د سورې فتح اخر رکوع ولوله لقد صدق الله. د هغې نه بعد د مازدیګر مونځ په جمع وکړه عما یتسالون ولوله سنت دی. د هغې نه بعد د ماښام مونځ وکړه د ماښام پسې سورې واقعه ولوله سنت ده. او د ماخوستن مونځ په جمع باندې وکړه او بیا چې کم دی نو سورت ملک تبارک الذي ولوله سنت ده.
او د شپې خپل او د شا ته سوچ وکړه چې تا د دین څومره کار تا نه چا وخت چې بستر په شا کو پنجاب ته تا جو به کار هو که شیخی کا پکور کې ملاوي او که عام زندگی تیرې نو پکور کې ملاوي تا نه د هندستان د خلکو تپوس نشتا تا نه د خپل بچی تپوس دی تا نه د خپل لور تپوس دی د خپل خزي تپوس دی بیا زیات نه زیات وانذر عشیرتک الاقربین د خپل خپلوان تپوس دی چمګاون تپوس دی دا خلک نو دومره لري روانې خپل محله دی په ځای باندې پرېښې ده دا ټول عرض مې دا کو چې زه تاسو ته حیران یم چې یا جومات ته نه راځئ او یا شیطان مې دومره ګوتې درکړي چې بیا لندن ته روان یې شیخۍ پس یا زمونږ د جومات ته نه راځئ او بیا روان یې کومو ځایونو ته خوشي نو داسې وکئ ما ته یو چا وي ویره دي کې چې سړی ځي نه تنګېږي او دا تاسو بیان ته چې کینو نو تنګېږو مې په دې پوهېږي وی جي وایي هغې کې خوند هم ډېر زیات دی که نه مې په دې پوهېږي وای خو پوه مې که مې پوهوم دی داسې زنا ښه شی دی که مونځ تاسو نه تپوس کوم کوم ښه شی دی یاره رښتیا رښتیا ووایي پټه زړه کې مه ساتئ خوند به زنا کې ډېري که مونځ کې به ډېري دروغ هم وویله دنیایي خوند جواب راکئ پټه یې مه پرېږدئ چې زنا کې به ډېري که په مونځ کې به ډېري دنیایي خوند خو پکې ډېر دی که او دینی د منځ هغه ذوق چې کم دی خو چې خاص اولیاء ته کم ذوقي منځ دی او عبادات ذوقي ګرځېدلي دي او په درېیمه درجه د مطابقت د نبي علیه السلام مشرف دي چې هغه اتباع د نبي علیه السلام په ازواقو احوالو مواجدو کې ده هغه خاص اولیاء دي چې په ولایت کبرا مشرف دي نور خلک دي خو د عوامو خلکو مسله کومه نو ګورې دا منځ ښکاره ښه شی دی او دا زنا ښکاره بد شی دی خو که ظاهرا سوچو کې نو زنا کې تېنه خوند ډېر ښکاري نو دا شان عقیدې ته م راشه کم عقیده چې نه کوي هغلته به دا نفس درته وایي مړه خو مولیان اوزګار شوي دي مه کښېنه دا مه کو دا ده او چې کومه بېکاره وي نفس به هم درته وایي ورځه پسې او شیطان به هم درته وایي ورځه پسې نو خوند به په هغې کې تا ته ډېر میلاوېږي که نه دا دلیل د دې نه دی ګوره بعضې پکې بیا څه وایي په مردان کې وسیم مولي صاحب ونو هغلته یو تبلیغي ختم کړی او بیا ډاګۍ مولي صاحب او فضلسبحان مولي صاحب وسیم مولي صاحب ټولې راغوښتي وو نو ناست وو نو دا تبلیغي ورته وایي چې هسې جي دا اجماع خو په دین کې غټ دلیل دی که نه نو هغې وي چې او اجماع خو دلیل دی نو هغه خو جاهلو د اجماع او د اجتماع فرق یې نه شو کولی وی اجماع په دین کې دلیل دی وی او وی جي دا په دې ریوند کې خو هم ډېر غټه اجماع کېږي دا هم په دین کې دلیل شو که نه اجماع په دین کې دلیل دی اجتماع خو دلیل نه دی که نه دا غریب خو د اجماع او د اجتماع فرق نه شو کول نو ډاګۍ مولي صاحب هم ناست دی فضلسبحان مولي صاحب هغې وخندل چې جاهل دی اوس به درته څه وایو غلي شو وسیم مولي صاحب ما ورته وی چې ښه هر اجماع په دین کې دلیل یا اجتماع په دین کې دلیل وی او که نه وی ما چې هلته د کرپاڼۍ یو سیند بهېږي د هغې پخوا د میخو یوه اجتماع کېږي یو لویه میلی وی ما بیا به دا د میخو د اجتماع هم یو لوی دلیل په دین کې که نه که ډېرې میخې راغونډي لکه اجماع تر اجماع فرق دی او اجتماع تر اجتماع فرق ده خو اجتماع ده خو ډېروالي پسې مه تېروځي بعضې وایي چې ډېر زیات شو که نو دین تاسو نه تپوس کوم کمزوری کېږي که ډېرېږي کل یوم بتر بدل اسلام غریب فسیعود کما بدا بیا غریب کېږي ناشنا کېږي زیاتېږي نه دین دا ډېروالی دلیل د خرابۍ دی که نه او قرآن کې الله رب الجلال نبی علیه السلام ته فرمایي وان تطع اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل الله که تا تابعداري د ډېرو خلکو هغه وکړه چې په ځمکه کې دي نو د سمې لارې نه به دې ګمراه کړي د ډېرو تابعداري مه کوه او که ته وایې نه چې څوک ډېر یا به ښه خلک وي نو بیا خو یهودو نصوارا او هندوانو جاپانیان یعنې کافر د مسلمانانو نه ډېر دي بیا ځنو کفر پسې لاړ شه نه ډېروالي باندې به نه تېروځي کم چې لږه ډله ده غریبه ډله ده ناشنا ډله ده تا ته څه نه ښکارېږي حقه ډله به ښه ډله وي هغې سره تعلق وساته موږ در باندې خپله غاړه خلاصه کړه د علماو د تنظیم د اهلسنه والجماع وظیفه به تاسو خپله غاړه خلاصول دي او تاسو مسلمانان د دې نه خبرول دي چې په خپلو جوماتونو کې دا فتنې مه پرېږدئ او بس مولا که مولا مو چېرته ښه مسلې نشي کولی نو خیر دی بل مولا راولئ بل مولا راولئ او مطلب اول خو بس تاسو عالم مولا به وي زه خو نه پېژنم هغه به تاسو ته بیان کوي هغه به تاسو ته نصیحت کوي هغه کافي دی او خپل منځونه همده سره صحیح کوي بار ته وتو ته ستاسو ضرورت نه پیدا کېږي دا یو څو خبرې مې عرض کړې علماو مشرانو په مخ کې بېادبي رانه شوي عفه غواړم